غزل دی چې په یو بلو مینان تندر وهلي دغه دار کې اویزان تندر وهلي د الله او د رسول نه پس شمېره کې زه مین یم په جانان تندر وهلي ستا خو نشته ستا مزید ته باچا یې زما شته دی تربوران تندر وهلي پاس د بامه چې وښکې راښکي څنګ خاندي راښکاره شي رقیبان تندر وهلي نسل شته دی لا یې وسم زه یې وینم د پیرون یزید حامان تندر وهلي ډېر خیر نسل شته دی لا یې وسم زه یې وینم د پیرون یزید حامان تندر وهلي اغیار لاړلو سپوږمۍ ته پښتانه مې لا انخطي په ډیران تندر وهلي نیت یو عمل یو نو اخر ولې نیت یو عمل یو نو اخر ولې یاران ګرځي او ماران تندر وهلي زلزلې دي سیلابونه دي خدای قار دی نه پوهیږي انسانان تندر وهلي په هنداره کې سینګار ته ګوري جاړي په زړه ماته کړه باران تندر وهلي په هنداره کې سینګار ته ګوري جاړي په زړه ماته کړه باران تندر وهلي او زه حیران یم خاکساره نوي کول ته پروا نه کوي د ځان تندر وهلي ډېر خیر ډېر په زړه پورې کلام ډېر خوند رنګ واغستو زه ورځمه ته رازغله پښتانه مري پېښور نه تر کابله پښتانه مري مخنیوی یې په هر حال به کول غواړي مه یریږه د اجله پښتانه مري شهادت نه ډېره ښه ده چې غازیان شي دا په هر یو جنګ کې سله پښتانه مري زر د وخت جابر مې لاس په مرۍ کېښو ما اوږده چغه وهله پښتانه مري دا شعر بیا ووایه زر د وخت جابر مې لاس په مرۍ کېښو ما اوږده چغه وهله پښتانه مري او سیلاب سوات کې زلزله ده په کونړ کې زه جدا پکې لا بله پښتانه مري او غور وکړه خپل فریاد مې تاله راوړو د پښتون وطن اتله پښتانه مري او زه خاکسار رومانیت نه انکار نه کړم خو مجبوره یم غزله پښتانه مري بل غزل دی چې په یو لاس چرته پړقول کیږي مینه د مینې په بدل کیږي په ما چې کیږي په لیدو سره ستا پتا هم داسې داسې چل کیږي چې مې دشمن ته ور تر غاړې وتو دغه سړی زمونږ خپل کیږي چې مې دشمن ته ور تر غاړې وتو دغه سړی زمونږ خپل کیږي په دومره نرخ باندې لورکۍ خرڅوي میخه په سوچې د ګوندل کیږي او د پیښور هوا شي یخه غونته چې بارانونه په کابل کیږي او څنګه رنځور به ورپسې نه یمه چې په خندا یې مخکې ول کیږي څنګه رنځور به ورپسې نه یمه چې په خندا یې مخکې ول کیږي هغه یو وارې دفن شوی ښه دی مرګ چې یو ورځ کې څو ځل کیږي او ما د خاکسار نه که زړګی وړی دی خو هم هغه مې د زړه غل کیږي